السلام علیکم ملګرو، امید لرم ټول به خیر خیریت ملګرو. نن بیا خپل په چینل کې حاضر یم د یو نوی ویډیو سره. نننۍ ویډیو به ملګرو زموږ د شاباز د لاس په باره کې، ٹھیک شو؟ موږ به دې ویډیو کې دا ګورو چې شاباز به څنګه نیسو. زیاتر ملګري شاباز چې کوم دی دې لاس کې ورته ډېره مسئله ای، کنه؟ نو دې ویډیو کې به موږ د شاباز طریقه زده کوو، صحیح ده؟ نو راځئ چې دا سټارټ کړو. شاباز ملګرو، مختلف قسمه سالور غوټو مې، درې غوټو مې، سیم کارت مختلفې ما څخه دا چې کم دی، نو دا لږ سخت شاباز دی. دا د کوپرې دغې دغې دی پوسته کې صحیح پړه چې پاره کلک. نو شاباز به څنګه نیسو ملګرو؟ مختلفې طریقې په درې غوټو هم نیسره شي. درې غوټو پوره خو نه، خو لکه معمولي و سره دا غوټه تاسو ټچ کولی شي. نو دا چې خپل طریقې هو کومه چې مین طریقه ده، که نه د شاباز نیسلو هغه د دوه غوټو ده، ټیک شو؟ د دې دوه غوټو، ٹھیک شو؟ ویډیو کې به تاسو ته ښکاري، ٹھیک شو؟ شاباز څنګه داسې دوه ګوتې څنګه اوس ګورئ. شاباز دا ګوته به داسې بینډ کوي، په دې به شاباز کې دی او دې سایډ نه ورته وګورئ، ٹھیک شو؟ دې سایډ نه چې ستاسو د ګوتې دا سر دې خوا نه وځي، که دا دې خوا وځي داسې، تاسو مثال که تور داسې ونیسئ دا سر وځي، نو بیا دا ګوته اکثر دا ګوته نه دا تار سره لګي، دا کتنی تار وي یا برنی تار وي، ٹھیک شو؟ کوشش کوئ چې دا ګوته بار نه وباسئ. نو څنګه داسې به شاباز کې دی، او دا ګوته چې ده دا څوک دلته وړي څوک دلته، نو ستاسو پورې ده چې دا دلته وړئ، نو عم رباب غږیږي، ٹھیک شو؟ خو دا بیا هم چې ډېره مخکې اوسئ دا بیا دلته لګي وګورئ، ورته تاسو بیا دلته لګي بیا، ٹھیک شو؟ کوشش کوئ چې دا نارمل سایز پورې دلته مخکې وړئ، ٹھیک شو؟ څنګه دومره چې څنګه تاسو ته آسانه، صحیح ده؟ اوس د دې لاس طریقه ده کې خودو دا تاسو دلته هم کېښودی شئ ټټو څخه نږدې، خو دا ځایه لئ چې کله تاسو ډېر تیز ربا وغوئ پاس دلته تار لګ دی، دلته بیا تار لږ اوچ آواز کوي، ټنګ ټک شانتی کوي، دلته بیا دغه کوي، خو دلته هم کېښودی شي. او زیاتر چې کله تاسو یوازې ربا غږوئ اذان ده، نو بیا لاس لږ مخکې د لاس پوزیشن ته وګورئ، او ډېر مخکې مه راړئ، ځکه چې بیا ګورئ بیا شاباز انخلی، بیا تارونه ډیر نرم شي دلته، نو شاباز انخلی، صحیح شو؟ نو کوشش کوئ چې درمیانه دې ځای کې، او تار وهل څنګه ګورئ، تار چارې هم داسې مه کوئ، صحیح ده؟ که شاباز تاسو داسې ومونیسئ، که نه تار داسې مه کوئ، تار له داسې راچوئ، صحیح ده؟ الله به رباب آواز وباسي، ګورئ زیاتره ملګري تار داسې کوي، صحیح ده؟ داسې باندې آواز نه راوځي د رباب نه، ځان له به تاسو غږولی شي، خو بیا چې کله تاسو چا به مخکې غږوئ، نو بیا لږ مسله ده. کوشش کوئ ګورئ سرګم باندې تاسو ته زده کوم، ښه؟ نو ګورئ داسې ګروئ ما، چې کله تاسو تار له راچوئ تاسو ته به په شروع کې لږه مشکل ای، لږه به مشکل ای، چې کله تاسو مسلسل په دې پریکټس وکړئ ستاسو لاس ته به د دې ګیپ پته ولګي چې هر تار کې څومره ګیپ وکړم، صحیح ده؟ چې د ګیپ پته ولګي نو تاسو ته به بیا دا اسان شي، صحیح ده؟ او دا لاس به ستاسو بالکل ټیک شي، ٹھیک شو ملګرو؟ نو امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوې. نو دغه شان زموږ په چینل ویډیوز راځي، او رباب زده کولو والا ته درخواست چینل سبسکرایب چې تاسو ته پته لګي د نوې ویډیوګانو، ٹھیک شو؟ دې سره خپله ویډیو ختمومه، خپل خیال ساتئ، ملاوېږو په بله ویډیو کې. الله په امان.